یو فرضی سوال دا هم کیږي چې کله سیاسياتو طالب علم دلته په دې موضوع باندې غور کوي، کتابونه ګوري، نو دا سوال پکې خامخا مخې ته راځي. څومره چې غربیان دي او هغوی کتابونه لیکلي دي، نو هغې کې دا سوال ذکر کیږي چې دا دولت، دا سیاست، حکومت دا وجود ته څنګه راغی، پخوا څنګه چل وو، او بیا وروستو دا دولت دا تصور انسان ځکه چې هغوی خو د وحي نه ماورا سوچ کوي، دې ته نه ګوري چې الله تعالی د خپل پیغمبرانو په ذریعه انسانانو ته څنګه لار ښودلې ده، بلکې په عقل باندې سوچ کوو. او بل د هغې سره چې کوم کتابونه دي هغه موږ ټول منو چې محرف دي، بایبل کې او پای په صحیفو کې آی بدبختو تحریفونه کړي وو، څه هغه شو، څه د هغې چې کوم د یهودیانو یا د نصاراو چې کوم مذهبي مشران وو د هغې د طرف نه ظلم زیاتی هم وو، چې د هغې د وجې په معاشره کې، په خلقو کې، په غرب کې عموما د مذهب نه تنفر پیدا شو او خلق د دین نه وتښتېدل، نه هغې به بیا دا سوچ کوو چې په عقل باندې چې دا څنګه چلو، آخر انسان ولې دا ضروري ګڼي چې خامخا د یو امیر وي، یو د مامور وي، او بیا د امیر اطاعت ولې ضروري دی، سیاسي نظم ولې ضرور دی چې په وجود کې دې راوستی شي. نو په دې خبرو باندې چې مختلف قسمه نظریې او تصورات پیش کړی شوي دي، نو د انګلینډ یو بادشاه وو، هغه دا خبره کوله، او دا په دې وجه دغې ته یو خاص نظریه ویل کیږي ډیواین رایټ، خدایي اختیار، چې ما له دا اختیار خدای را کړی دی، زه خدای بادشاه کړی یم او تاسو خدای زما محکوم کړی یې، او د بادشاه مخالفت چې دی نو دا د خدای مخالفت دی. نو د دې تصور شاته تاریخ دا وو چې دا انګلینډ چې وو د انګریزانو دا وطن، دا په څه زمانه کې د روم د سلطنت او د روم د حکومت حصه وه، او د په روم کې چې کوم بادشاه او د هغه به په دې باندې حکم چلېده، دغه رنګې په روم کې د دې چې کوم مرکزي کلیسا وه، چرچ وو، نو د هغې هغه مذهبي احکام هم دلته نه راتلل او په دې به نافذ کېدل، دې ته بیرومن کیتولیک وی کنه. نو بیا وروستو چې کله دې خلقو د روم د هغې پوپ پاپای روم خلاف را پاسېدل، احتجاج یې شروع کړو، او دا غنه د بلیدو اعلان یې وکړو، او ځان له خپل کلیسا جوړ کړله، او خپل بایبل او خپل دینی او مذهبي تصورات او تفسیرات تعبیرات هر څه بیل کړل. نو په دغه وخت کې د انګلینډ بادشاه دا وی چې ما سره همغه اختیار دی کم چې د روم د کلیسا مشر چې و پاپای روم، کم چې به هغه سره و، ځکه چې د روم هغه پاپا چې و نو هغه به دا وی چې زه په ځمکه باندې د خدای د مرضۍ اظهار زما په ذریعه کیږي، چې پاپای روم څه ووی دا د خدای فرمان دی، او چې د په ځمکه څه وتړل هغه په آسمانونو تړلې کیږي، او د چې په ځمکه څه پرانیستل هغه په آسمانونو پرانیستلې کیږي. اوس د انګلینډ بادشاه دا وی چې د انګلینډ د چرچ مشر، د انګلینډ د کلیسا مشر زه یم، نو هغه د خدای هغه اختیار اوس ما سره دی، د حلال او د حرام اختیار ما سره دی، د پرانیستو او د تړلو اختیار ما سره دی. اوس هم د انګلینډ ملکه چې دی وخت کې کومه ده الیزابت، نو هغه صرف د هغې سیاسي مشره نه ده، صرف د برطانیې د ریاست مشره نه ده، بلکې ورسره هغه د انګلینډ د کلیسا هم مشره ده، چرچ آف انګلینډ مشره هم ده. نو یو دا نظریه وه چې دا دی له خدای د اختیار ورکړی دی او په موږ باندې لازم ده چې د دوی د اطاعت وکړو. د دې خلاف بیا څنګه چې ما تاسو ته وویل، د مذهب خلاف، د دین خلاف چې هلته کې کوم رد عمل راغی او مخالفت شروع شو، نو بعضې نور مفکرین وو هغې یو بله نظریه ورکړه، هغې ته سوشل کانټریکټ وایي، یعنی عقد اجتماعي، او هغې دا وی یا عقد عمراني چې معاشره چې دی دا د یو عقد په نتیجه کې، حکومت د یو عقد په نتیجه کې وجود ته راغلی دی. وی یو وخت داسې وو چې هغه وخت کې هیڅ حکمران نه وو، هیڅ نه څوک امیر وو، نه مامور وو، نه حاکم وو، نه محکوم وو، ټول آزاد وو، هر ځانځاني وو، هر چا خپله کوله. خو بیا خلق په دې باندې مجبور شو چې یره یو نظام پکار دی، ځکه چې کله به اختلاف راغی نو د اختلاف رفع کولو دپاره څوک نه وو، چې جګړه به جوړه شوله نو فیصلې کولو دپاره به څوک نه وو، یو به او په زور زبردستی به هر کار کېده، نو ټول خلق اخر د هغې جنګ جګړو نه ستړی شو،
او خپلو کې یو معاهده وکړله، یو عقد یې وکړو، او هغې ټولو دا ووی چې بس دا به زموږ مشران شي، او مونږ زموږ تر منځه چې هر تنازعه راځي، اختلاف راځي، دی به راله فیصله کوي، او د دسې مواری دا ده چې مونږ ته به امنیت راکړي او زموږ ژوند او مال هر څه به محفوظ کړي، دننه جګړو باندې به هم دی دغه کوي، کنټرول کوي، او بهر نه به څوک را باندې حمله کوي، نو د هغې نه به مو هم بچ کوي. نو دا قسمه یو عقد وشو د خلکو تر منځ، او د هغې په نتیجه کې حکومت هم وجود ته راغی او دولت هم وجود ته راغی. نو په امریکا کې خاص کر په دې نظریه باندې، د هغې سیاسي نظام په دې نظریه جوړ دی چې د امریکې د حکومت او د امریکې د عوام تر منځ یو معاهده ده، او د هغه معاهدې هغه عقد په رڼا کې د حکومت سره دا اختیار دی او د خلکو دا حقوق دي. هغې معاهدې ته هغې دستور وایي، یا آئین ورته وایي، او اساسي قانون ورته وایي. داسې نور مختلف تصورات دي، وخت لږ دی، په هغې میں نو تفصیل ته نه شو تللی. خو درېیمه خبر به کې ما دا کوله چې یو وخت هغه و په یوروپ او امریکا کې او په غرب کې چې د حکم دپاره دا منه لګېدله چې حکم د الله دی، د خدای دی. خو بیا د هغې هغه د دین هغه تصور